ټول ملګرو ته خراغ لاس وایم، ستړي مشي ملګرو. نن مونږه د لاجیک یو بنیادی سبق باندې خبره کوو چې هغه ته مونږه انډکټیو آرګومنت اینڈ ڈیڈکٹیو آرګومنٹ ویلی شي. د دې نه مخکې چې مونږه د آرګومنٹ خبرو کوو او د دې مثالونه وړاندې کوو، نو پکار ده چې لږ شانتې وضاحت د دې وشي چې یاره انډکشن څه شیز دی او ڈیڈکشن چې کوم دی دا څه شیز دی. نو که مونږ لاړ شو پلیټو ته او ارسټاټل ته، دا ډیبیټ هم د هغه نه سټارټ شوی دی، یو د انډکشن خبره کوي او بل چې کوم دی دا ڈیڈکشن خبره کوي. نو په ڈیڈکشن کې عموماً زمونږ سره داسې وي چې مونږ یو لوی جنرلایزډ فارم کې یو چیز دی زمونږ سره هغه واخلو او بیا د هغې نه چې کوم دی داسې سټیپ بای سټیپ راځو، مونږ سپیسیفیکیشن ته راځو، یو خاص چیز ته راشو او هغه خپله فیصله به هغې باندې ودرو. نو په ڈیڈکشن کې خو دغه پروسیس دی، یعنی یو چیز مونږ د بل څه نه اخذ کوو، ڈیډیوس کوي دی او بل د دې اگینسټ کوم میتھڈ دی هغه دی انډکشن. په انډکشن کې د دې اپوزیټ مونږ ځو، یعنی د دې سپیسیفک د دې مخصوص سیز نه مونږ ځو او یو جنرلایزډ فارم ته ځو، یو تیوري جنریټ کوو یو قسم او چې کوم عمومي حالت دی هغې ته مونږ ځو. نو په ڈیڈکشن کې مونږ هایپوتھسس جنریټ کوو، یو مفروضه وي زمونږ سره او هغه مفروضه چې کوم دی هغه بیا مونږ چیک کوو چې یاره دا صحیح ده او که دا غلط ده. د دې اگینسټ په انډکشن کې مونږ یو نوې تیوري چې کوم ده، یو نوې خبره روباسو او هغه بیا وړاندې کوو. نو اوس راځو دې ته چې انډکټیو اینڈ ڈیڈکٹیو آرګومنٹ چې کوم دی دا څه چیز دی. نو ڈیڈکٹیو آرګومنٹ کې یو کنکلوسیو گراؤنڈ چې کوم دی هغه پرووائډ کیږي او په دې کې هیڅ قسم داسې څه چانسز نه وي چې ګینې دې کې بس شک و شبه پیدا شي. مثلا مونږ د ارسټاټل سیلاجزم ته راشو، د ارسټاټل په سیلاجزم کې اول یو میجر پریمس چې کوم دی هغه پرووائډ کیږي، یو غټ پریمس چې کوم دی هغه پرووائډ شي. مثلا د هغې مثال به والو چې ټول انسانان چې کوم دي دا فانی دي، نو د ټولو انسانانو خبره کیږي، نو دا یو غټ یو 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 میجر پریمس دی. کنه بیا د دې نه مونږ راشو یو خاص انسان ته چې یاره لټ سفوز اے چې کوم دی هغه یو انسان دی، نو اے چې کوم دی هغه هم فانی دی. نو اوس د دې میجر پریمس نظر عالم ماینر پریمس ته او د هغې نه پس مې بیا کنکلوژن خپل رویستو چې لحاظه اے چې کوم دی هغه هم فانی دی. نو په ڈیڈکټیو آرګومنٹ کې عموماً جنرلایزډ فارم د مونږ راځو سپیسیفیکیشن ته، یو څه سپیسیفای کوو او په هغې باندې بیا خپله فیصله چې کوم ده هغه اورو. د دې اگینسټ چې کوم انډکټیو آرګومنٹ دی هغه د دې بالکل اپوزیټ دی. په هغې کې مونږ ځو د دې سپیسیفک سیز نه یو جنرلایزډ فارم ته ځو او یو تیوري چې کوم ده یو قسم یو نوې تیوري یو نظریه زمونږ سره په هغې کې جنریټ کیږي. مثلا زه به یو عام مثال والم، زمونږ د عام روټین چې کله مونږ سا اخلو راخلو نو دا مونږ اکثر کوو داسې. لیټ سپوز زه یو موبایل اخلم، نو چې زه موبایل اخلم نو زه به د بلا کسان نه داسې تپوس کوم کنه، نو بیا خپل ابزرویشن هم کوم چې یاره زما د ورور سره آیفون 12 دی هغه ته خوشحاله دی، لیټ سپوز بیا زما یو ملګری دی دغه سره هم دغه موبایل دی هغه ته هم خوشحاله دی، بیا چې کوم دی زما یو بل ملګری دی هغه سره دغه دم د دین خوشحاله دی، داسې مې د تره د زوی سره دی نو بس هغه ته هم خوشحاله دی. دا درې څلور کسان ما ولیدله او ما چې کوم دی دا فیصله وکړه لحاظه چې څوک هم آیفون 12 اخلي نو آیفون 12 داسې موبایل دی چې هغه بر دینه خوشحاله. دا اوس ما انډکشن وکړو، یعنی د دې سپیسیفک انفارمیشن او ډیټا په بنیاد باندې ما چې کوم دی یو غټ پریمس جوړ کړو، یو غټ کنکلوژن ته دی یاره ووتم او د ټول پاپولیشن دپاره ما دا خبر وکړه لحاظه چې څوک هم آیفون 12 استعمالوي نو هغه بر دینه ګني خوشحالي او زه ځان آیفون 12 والم او بیا ته نه یم خوشحاله. ضروري خو نه ده چې څوک هم دا اخلي به دې خوشحالي، دا څلور ته خوشحاله نو ټول به ته خوشحالي کنه. نو دې ته ویلی شي انډکشن. نو انډکشن کې مونږ داسې کوو چې په لږ معلوماتو په بنیاد باندې مونږ چې کوم دی یو غټه فیصله اورو په ټول پاپولیشن باندې اپلای کوو. نو په دې کې کوم کنکلوسیو گراؤنڈ چې کوم دی هغه نه پرووائډ کیږي او څه نه څه شک و شبه په کې راتلی شي چې هغه نتیجه زمونږ هغه شان نه وي چې څنګه مونږ اخذ کوو، یا هر ځای کې هغه
اپلیکیبل چې کوم دی نه وي. نو دغه کم ځای کې چې دا اپلیکیبل نه وي، نو دینه مخکې مونږ خبره کړې او دغلته کې هیسټري جنرلایزیشن یو قسم راځي چې لږ انفارمیشن په بنیاد باندې مونږ ټول پاپولیشن ته یو نتیجه لاګو کو. نو هلته کې اکثر مونږ د هیسټري جنرلایزیشن ښکار کیږو. هیله ده چې ملګري به په دې انډکټیو او ډیډکټیو آرګومنټ باندې پوه شوي وي. ډیره زیاته مننه.